په ګو دغه بیروه جسد د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې لوبغاړي نجیب ترکی دی. ترکی د تیرې جمعې په ورځ په جلال آباد ښار کې په یو ترافیکي پیښه کې ټپي شو او نن سهار یې د ژورو ټپونو له امله په یو سیمه ییز روغتون کې ساه ورکړه. د کرکټ ملي لوبډلې یو شمېر لوبغاړي د ښاغلي ترکی مړینه د افغانستان کرکټ لپاره ستره ضایع او دردونکې پیښه بولي. زه ورته بېکاره ورسېدم ناوخته. یو نظر مې ولیدو کور والا څخه مې غم شریک و. ما ورته وویل چې دا انشاءالله الله بې ښه کړي چې موږ لاړو بیرته چې اوس خبر شوم. بالکل یقین مې نه راځي او دا موږ ټول افغانستان د کرکټ لوبغاړو لپاره یو ډېر بد خبر و، ځکه چې داسې یو لوبغاړی و چې اوس یې موږ سره کمی لوبې وکړي بشپږیزه کې ما سره راځي، زما بېخي یقین نه راځي. د نجیب مرګ واقعا ډېر دردناک ده. کرکټرانو سره سره ټول افغانستان یو درد و. بس هغه ته دعاګانې کوله، الله پاک نه ورته دعا زاری او مهنت ورته کوي چې نجیب ګناهونه استعفا شوي هغه معاف کړي. نو زما نظر زما په ژوند کې یو ډېر ترخه پېښه ده، ډېر درد والا. الله اکبر. که څه هم افغان کرکټ بورډ وار له مخه ننګرهار ته د نوموړي د ښې درملنې لپاره یو روغتیایي ډله استولې وه، خو د سختو ټپونو له امله ونه توانېدل چې نجیب ترکی کابل او یا هم کوم بل بهرني هېواد ته انتقال کړي. موږ تاثر خدا ده چې موږ هر څومره خپله هڅه کولی شو، هغه انساني خلاصه یې ټولو خلکو کړې ده. یوازې کرکټ بورډ نه، خو ټولو خلکو سره خپله مرسته کړې ده. دعاګانې چې هم سپمولې، نور کارونه د خدای د ډاکترانو سره راغلو. هغو په هغه ورځ لا ماته ویلې چې دوی د پاتې کېدو چانسز کم دي، ډېر کم دي. د ملي لوبډلې دغه لوبغاړي 9 کال عمر درلود او د افغانستان لپاره په 12 نړیوالو شلوریز لوبو کې 250 منډې کړې وې. ولسمشر غنی، نړیوالې شورا او ګڼو نورو چارواکو د نجیب الله ترکی په مړینې ژوره خواشیني ښودلې ده.